دام در تغیر بار شاقه پر یو ناکام ایکٹر دے اگر تبیر نہیں ہے بوسن دے اگر اگر یو ناکام السلام علیکم ملګرو جنید خانی ما د یوسف جان یو ډرامه در سره هم شریک کوم یو ډیر اهم پیغام د ټولو پښتنو ته ځکه د اکثر جانگیر خان وای چې یوسف جان چې کوم دی یو ناکامه اکټر دی نو د چا د ویډیو کې د یوسف جان یو ډرامه کې به کار کړي دغه کلپ یې ورسره شریک کړی د یوسف جان ډرامه ده نو دې ځکه یوسف جان ته هم زما پیغام دی چې زه یې الویس فالو کوم او زه د هغه یو ډیر غټ فین یم ډیر ضروري پیغام دی نو ویډیو په تاسو ضرور وګورئ د یوسف جان د ډرامه پیله وګورئ دا خو ډېر ثواب دا مال راکا زه په دې کار کوم دا خو ډېر ثواب کار کوي دا چې ثوابونه خو مونږ ډېر ګټو تاسو ته چې ډوډۍ وای زه راځم لږ سیګریټ راوړم مو کا دا جی یوسف جان دے دا یو ڈراما کے بیکار کڑی مچا دا فلپ رائٹ تلے دے دی جی کے ٹچ کڑے جی یوسف جان کھلو ناکام ایکٹر دے نو تو لو پختنوں دا ما ایرو را با نکی سی ورشتا آو سی پھرا کے او پیکٹو دا واخلا سی یو ډیر په خوانه ډراما را تاسو لا ښه زبردست تاسو ته موږ کې دا تاسو ته نه او تاسو سفاری رم داسې ګوګو سسی ها دا یو ډراما را تاسو کته چې یوسف جان په کار کړی دی نو اکثر جانګیری وای چې دا خو یو ناکام اکټر د ډرامو کې فلاپ شوی دی نو دی دغه کار لوتل دی ځکه یوسف جان لم دا ویم او زه خپله هم ټولو پښتنو ته یم چې شکر دی چې یوسف جان ډرامو کې اکټر شوی ډرامو کې ناکامه شوی دی کینی هغه به هم دغه رنګ په سټیجونو باندې نن سبا دا حل خو غل الله پاک یو بله زندگی ورکا دا غل الله پاک یو خاصه زندگی ورکا دغه ډمتوب نه الله پاک وساتلو یوسف جان لم زه دا پیغام ورکوم چې شکر به چې الله پاک دې ډرامو کې ناکامه کې یو خدای پاک دل یو خلاره درکې یو خدای پاک دل یو داس لاره درکې د انسانيت د خدمت د پښتنو د خدمت په لکونو په کروڑونو خلک ته دعاګانې کوي دې ځکه زه جانگیر خان لم دا پیغام ورکوم چې دې ځکه ته چې وی چې یوسف جان یو ناکامه اکټر دی نو شکر دی چې یو ناکامه اکټر دی موږ ټول پښتانه په شکر باو چې الله شکر دی یوسف جان ډرامو کې ناکامه شوی دی او الله پاک ولې یو داسې موقع ورکړ د پښتنو د خدمت الله پاک ولې داسې موقع ورکړ د غریبانو د خدمت تاسو به کتلې وي چې څومره غریبانو اواز جوړیږي تاسو به کتلې چې پښتنو له څومره خخه پیغامونه ورکړي یوسف جان ویل ډن کداغه ډرامو کې ته ناکامه شوی نو الله پاک نه شکر به دوه رکعت نفل ادا کړه شکرانی چې الله شکر دی چې تاسو دغه ګن نو یا الله شکر چې تا مال پاک زندگی را کړی دا نو دا یو یوسف جان له هم زما پیغام سمره پښتنه دی که اکثر دی ویډیو باندې ما کمنټ سوکت نو ډیر خلکو کمنټ کړی چې دا خو والله دا خو یوسف جان پر شاپ لانی او ډینګ خه کمنټ داری دی سایډ له شو کیږي دا دی یا وګوره یو کس کمنټ کړی یار دا خو حقیقت وختو نو بس چلو شو چې حقیقت وختو دا خو الله په ګور اغله یو خشته زندگی ورکا او د یوسف جان غونته زندگی او یوسف جان غونته جون خو هر پښتون غواړي چې مال الله پاک داسې جون راکړي چې زه پښتنو چې زه د غریبانو خدمت وکم یو بل سونه ټراستډ سړی دی هر سړی په پټ پټو سترګو مطلب دغه کولای شي ټراست کولای شي صحیح شو نو دا یو شارټ غونته ویډیو و چې اکثر جانګیری و چې یوسف جان یو ناکام اکټر دی فلان دی او ډینګړی نو خارا چې ناکام اکټر دی موږ په شکر به چې الله شکر دی یوسف جان هم په دې جون ډېر خوشحاله دا کم جون چې اوس تیری چې الله پاک دغه ګن نه ساتلی چې الله پاک دغه ګندګرۍ نه راوېښ کړی یو شارټ غونته ویډیو و د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ ډېره زیاته مننه والسلام